ما سره لږه شان رڼا هم په تیاره کې نه وه. ما سره لږه شان رڼا هم په تیاره کې نه وه. د محبت جذبه بیخي د جانان زړه کې نه وه. ګلاب ستا زلفو ته او زه تر داره ورسېدم. ګلاب ستا زلفو ته او زه تر داره ورسېدم. ګینې تڼۍ زموږ د دواړو ګریوانه کې نه وه. ما تل د شاتو د چینې په غاړه زهر څکلي. ما تل د شاتو د چینې په غاړه زهر څکلي. خوږه خبره ما د پاره په هغه کې نه وه. ما تل د شاتو د چینې په غاړه زهر څکلي. خوږه خبره ما د پاره په هغه کې نه وه. څومره بې خیاله ګرځېدمه ستا د خیال په رڼا. څومره بې خیاله ګرځېدمه ستا د خیال په رڼا. هېڅ غم به نه و که ډیوه به په کاله کې نه وه. شاهده نن چې مې پرې ولې سترګې نه پټېدې. شاهده نن چې مې پرې ولې سترګې نه پټېدې. هغه نشه چې نن ولې زنګانه کې نه وه. ډېرو ګرانو خوږو قدرمنو اورېدونکو کتونکو السلام علیکم. غږ دا وخت تاسو اورېده سنو اف ام ریډیو نیټورک 89.4 او 96 نه. زه ستاسو کوربه یم شاهد علي شاهد. پروګرام لفظونو کې عکسونه او زما لخوا ډېره مینه ومنئ، سلامونه ومنئ، محبتونه ومنئ او نیکې هیلې او احترامات ستاسو د ټولو دپاره. قدرمنو بلکل یاد دې وي تاسو ته چې په دې شپه ستاسو دپاره راځم. لفظونو کې عکسونه دغه پروګرام ستاسو دپاره راوړم. په دغه پروګرام کې تاسو ته دا هم پته ده چې د ناول برخه ده زموږ سره. هغه به هم تاسو سره په هغې باندې خبرې اترې کوو، هغه به هم شریکوو. خو مننه وایم دا وخت زموږ سره زموږ چې کوم زموږ پروډوسر دی، زموږ تکنیکي همکار نور حکیم صاحب هم زموږ سره دی. هغوی ته په دغه ملګرتیا ډېره مننه وایم. او بلکل تاسو به هم راځئ د ناول نه پس څومره وخت چې وینو زه به ګورم چې څومره ملګري د ځان سره اخیستلی شم. ستاسو حاضري هم ضروري ده. 5254 دغه زموږ د ټلیفون شمیره ده. تاسو ته یاد دی 091 او دغه 25 قدرمنو بلکل ناول چې دی نو د ناول دویمه برخه شریکېږي به نن تاسو سره. او دغه ناول چې دی نو دا پاتې شه باران دی. د دې ناول نوم دی او دا ناول چې دی نو دا لیکلی دی مصطفی سالک. خو زه مختصرا حال تاسو ته د تېرې شوې برخې وایم. یوه برخه شریکه شوې ده او دا دویمه برخه به شریکېږي. نو په اولنۍ برخه کې ما ویلي وو چې یاره غزن خبره کوي چې یاره زه به کلاس ته راغلم نو مونږه داسې یو ورځ به هم نه وه چې ما به د هغې سندره نه اورېده او د هغې نه به ما ډېر خوند اخیسته او هغې ته به ډېر ټولو خلکو توجه کوله ځکه چې ښایسته هم وه، اواز یې هم ښکلی و. او وایي چې دا مونږ چې دی نو په یو کم سکول کې چې مونږ سبق وي نو په هغه سکول کې چې دی نو هلکانو او جینکو به په شریکه سبق وي. او دا وه چې زمونږ د سکول ودانۍ ډېرې پخې وې. صرف زمونږ کمره چې دی نو کچه وه. یو ورځ باران و چې دا کله په ړومبي ځل راتله. زمونږ د سکول جینکو د ځان سره چې دی نو چترۍ هم راوړې وې. د وریځې علامات د سهارې نه وو او زمونږ کمره به راسسېده چې کله به باران شو. نو وایي چې ډېر زیات باران شو. په دغه باران کې جینکو چترۍ کولاو کړې او په سر یې نیولې وې چې یوه معلمه راننوته، یوه استاذه او یو شاته یوه لونده جینۍ ولاړه وه او ویې ویل چې دا جینۍ خو هسې ښکاري کلیواله خو سبق یې په ښار کې ویلی دی او دا څانګه نوم لري او د دې نه پس په دا تاسو سره وي او خیال به یې ساتئ. نو وایي چې دا زموږ سره دا زما په خوا کې چوکۍ خالي وه. دغه چوکۍ د زرینې وه. دا راغله هغه په غرض نه و راغلی خو دا زما په خوا کې کېناسته او زرینې بیا چې په صبر راغله نو دې ته یې کرسی پرېښوه. هغه چوکۍ ورته پرېښوده کېنناسته. بهرحال دې وایي چې یاره دا جینۍ ښایسته هم ډېره زیاته وه. هغه کم تفصیلا مفصل چې ما څه ویلي دي هغه تاسو اورېدلي دي خو زه مختصرا تاسو ته در یادوم چې ما څه ویلي وو. وایي چې دا به زمونږ سره وه او استادان چې به کله راغلله مونږ ته به یې کلاس اخیسته او بیا خصوصا چې کله به زمونږ د جغرافیې پیریډ
نو دې به ما ته ډېر توجه راکوله او د دې دغه توجه به زما خوښېده. ما ته به یې د نظر د لاندې کتل، خو ما ته دا پته نه وه چې دا ما ته ولې ګوري. نو وایي چې بیا چوټیانو ته چې دی نو دا وشوه چې دا به راتلې، ټول ملګري به راتله، دا به هم راتلله او زرینې به ورسره ډېر زیات ګپ شپ لګاو، ځکه چې هغه هم جینۍ وه او دا هم جینۍ وه. هغې به ورته ووایي چې یاره ستا ویښته ډېر لوی دي، اوږې دلته چېرته ماتې نه کړي، دا به در سره زه ګرځومه. او بیا دا وایي چې کله به نوی یو سټوډنټ راغی کلاس ته، نو څه وخته پورې خو به هغه خاموشه، خو د هغه نه به بیا سټوډنټانو امان غوښته، نورو خلکو نورو زده کوونکو، خو دا تر د اخره پورې داسې وه چې د دې مزاج بدل نه شو. نو وایي چې دی وایي چې مونږ کله بیا چوټیانې شوې رخصتۍ ته، بس چوټیانو ته لږ وخت و، په هغه چوټیانو کې مونږ چې دی نو چې مونږ چوټیانې وشي مونږ لاړو زه او زمرک، مونږ دغه ته لاړو، د زمرک د ملګري لاړو سوات ته د سیل دپاره. هلته مو چې دی نو چکر ولګاوه، په هغې کې مونږ چې دی نو د سیند په غاړه کې ناست وو او په هغې کې مونږ چېرته نه رباب واورېده. ما درته وایي چې یاره رباب زه چې ویل شو چې په دغه بنډار کې رباب اورو، ده ما ته وویل چې ښه ما چې رباب راغوسته نو زه دې منې کړم، اوس چې دی نو رباب له ځې. نو ما ورته چې یاره ما وایي چې په هلته په اسوات کې ربابونه ډېر دي او ما چې یاره تا سره به وزن سیوا شي، په دې وجه مې چې دی نو ته منع کړې. بهرحال دی وایي چې بیا مونږ خیر لاړو، زمرک ډېر ښه رباب وغږاوه. ما ورته وایي چې لکه تا ته خو په کار دی چې د نن نه پس مونږ ادم خان وایو. نو هغه ما ته چې ادم خان نه، زما د خپل نوم خوښ دی، د نن سبا د درخانو نه یېرېږم. بیا مې ورته ووایي چې یاره ما ته به رباب زده نه کړي، راته یې ویې زده به کړم درته، خو په دې شرط چې کله درخانۍ پیدا کړي. ما ورته ویې چې یاره دور مې موندلې دی او خانې ته لږې ورځې پاتې دي. بیا راته وایي چې ښه نو اوس خو به یې درته خامخا درس زده کومه. دغه خبرې ترې وشوې. بیا مونږ هلته لاړو، هلته نه لاړو هوټل ته، شپه مو وکړه او په سبا له بیا د هلته نه لاړو. په لاره مو چې دی نو سیلونه هم کول او په مختلفو موضوعاتو باندې خبرې هم کولې. چې کله مونږ واپس راغلو، 2 ورځې چې دی نو د چوټۍ پاتې وې، هغه هم تېرې شوې او مونږ چې راغلو نو ټول خلک چې دی نو کلاس ته را روان وو او ما سره دا فکر و چې څانګه به کله راځي. هغه هم راغله او په دې کې چې دی نو استادان په کلاس کې ډېر شور ماشور و او زه پاڅېدم، لاړم په بورډ باندې مې چې دی نو په چاک یو دغه وویسته، یو هغه د یو غر تصویر مې جوړ کړ او لاندې مې ورته چې دی نو ولیکل چې یاره فطرت دا د الله تعالی جل جلاله هغه کتاب دی چې په دنیا کې چې کم خلک نالوستي نه د هغه خلکو سترګې هم لوستي شي. او په دغه وخت کې زمونږ استاد را ننوته، نو ما چې دی نو روانوه دغه خط مې ورانوه، خو بس هغه د هغه سترګې به هغې بلکل ورخښې وې، نو بس هغه ما وران نه کړی شو، نه مې هغه تصویر وران کړو، نه مې دغه جمله. وایي زه راغلم او په خپل ځای کېناستم او استاد ته لکه دغه جملې او دغه منظر دغه غر ډېر زیات خوند ورکړی و، په هغې ډېر شي خبرې وکړې. بیا چې کله هغه ووته نو بیا ما ته څانګې وویل چې یاره ما سره داسې خبرې چېرته نه وې کړې چې غزنه ستا لکه چې غریزې علاقو سره ډېره زیاته مینه ده. ما ورته چې یا بلکل تا د دغه نه ښه اندازه واخیسته د په بورډ د جوړ شوي تصویر نه. نو ما ته یې وویل چې نه، ما ته خو د مخکې نه م پته وه. نو زه حیران شوم، ما ورته چې تا سره خو چېرته ما په دې موضوع خبرې نه وې کړې. وایي ما ته چې په ډېر بښنې سره لاس یې را اوږد کړ او زما د جغرافیې کتاب یې را واخیسته. تر دې ځای پورې ما د ناول اولنۍ برخه ویلې وه. د ناول دویمې برخې ته ځو. دغه ناول دی پاتې شبانان دی او لیکوال دی مصطفی سالک او دویمه برخه د ناول تاسو سره شریکوم. زما د جغرافیې کتاب یې را واخیسته، په غور یې وڅېره او ویې ویل د کمې ورځې نه چې ما ستا د جغرافیې په کتاب دا عکس لیدلی دی نو زړه ته مې پرېوتې ده چې ستا د غرنۍ سیمې دې ډېرې زیاتې خوښې او نننۍ انځورګرۍ خو دې زما یقین د پخلي تر کوره ورسوه. زړه مې ولوېده او د ځان سره مې په زړه کې ویل اخیر د معمال دا راووته چې نه، دا کتل ما ته کتل نو، دا دې انځور ته کتلو. ما ته چې په کله څانګې د جغرافیې په پیرډ کې کتل، ما د سوچ په دریاب کې غوپې وهلې چې څانګې بیا وپوښتل د خیال مرغه دې د کومې شنې څانګې توافونه پیل کړل. نو ما څانګې وپوښتل چې یاره تا د کومې ستا د خیال مرغه چې دی نو دا د کومې شنې څانګې د ښکلا نه چې دی نو د هغې نه توافونه پیل کړل.
نو دا راته ووایه چې دا ښکلی عکس د کومې سیمې دی؟ نه داسې هم نه ده، د غرونو او د شنو څوکو نه علاوه زما د زړه او ذهن مارغانو د یو انسان نه هم توافونه شروع کړي دي. په دې خبر هغه د حیا نه لکه د مڼې په شان سره شوه. زه هم د خپلې خبرې د اغېز لاندې راغلم او د خبرو سر او تال مې مات شو. څو شېبې زمونږ د دواړو سرونه ښکته وو. داسې حالات او کیفیات وو لکه چې ورته مې سپینه خبره کړې وي چې څانګې در سره مینه لرم. خو بیا مې خپل شیندلې خواست راټول کړ او ورته مې وویل دا عکس چې زما په کتاب کم جوړ شوی دی دا زمونږ د خپل هیواد یوه ښکلې سیمه ده. دا بدخشان دی. ما د خپل افغانستان ډېرې ښکلې فطري سیمې لیدلې دي، خو د بدخشان د فطري ښکلا په اړه مې صرف کیسې اورېدلې دي او یو څو انځورونه مې لیدلي دي. نو داسې وګڼه چې شهزاده په نالیدلې مخمین دی. څانګې زه د بدخشان غرونه ډېر وخت په خوبونو کې وینم، خو له بده مرغه چې خپل منځي اختلافات زما د پاره هلته ورتلل د خاپیرو د کوهیکاب نه هم زیات ستونزمن کړي دي. بویه چې دا هیله به مې کله پوره کېږي. خبره تر دې ځایه را رسېدلې وه چې 3 استادان را ننوتله. څانګې په موسکا راته وویل یار زنده صحبت باقي. اوس به د حافظ جبې ته غوږ شو. پس له دې ورځې به ما اکثر وخت د کتاب په ځای د رباب په تارونو او د نغمو په لذتونو د څانګې یادول نمانځله. ډېر وخت مې د زمرکتې په حجره کې د ماښام نه تر سهاره پورې د رباب سره شوګیري کړي دي. ښوونځي ته به هم په خوښۍ سره تلمه ځکه چې څانګه به راسره غږېده او له یوې ورځې نه بلې ته نوره هم په زړه راننوته. په هر بنډار کې مې په زړه راورېده. هر چا سره مې ناسته صرف تر جسمه تړلې وه او په روح مې د څانګې د ښایست سوري خور و. رباب مې د زړه لویه تکیه وه. نغمو به مې ټول وجود سپک عجیبه کیفیت و. داسې برېښېده لکه چې د نغمې سیلۍ مې د مادي وجود ټول ګرد او غبار وړي دي. ټول سرور یم لکه د اسمان د برجونو نورانی کونتر په خوږو وزرونو الوزم او د عباب سمندر په سر د ورکې جزیرې په لور پرواز کړم. کله کله به مې احساس کوه چې په پېښور کې نه یم، د یو شنه او ځلان سمندر غاړه ده. د هغې موجونه راځي د څانګې خپو ته تندې را رسوي او بیرته ګرځي. زه د سترګو خاموش توپان ته له ربابه ژبه په پور اخلم او د سمندر د لاپاني سندرې برخه یې ګرځومه. هغه چې کائنات یې له ازله تر ابده اوري خو مړېږي پې نه. د رباب نغمې به زما په وجود کې نه رکېدونکی انګار شینده او په غرونو آتش پشان به اوړېدم. بیخي هغسې لکه وحشي سیلۍ چې په یو بوټي لګېدلې وي او اور په ټول ځنګر یې خور کړی وي، او هغه چې لوندې او اوچې سیړۍ یو شان ټولې خپلې غېږې ته راکاږي. لمبه یې اسمان ته خوله ورکوي او له جلاله ډکه سندره وایي. یوه ورځ چې ښوونځي ته لاړم او د څانګې سترګې مې لکه د مستو اسونو په مستۍ کې ولیدې نو پوهه شومه چې د صبر واګې مې له واکه په وتو دي. ټوله ورځ نشه ومه. روایتي لاره مې غوره وګڼله او نیت مې وکړ چې خط ورته ولیکم، خو یره هم را سره وه. ما ویل چې هسې نه چې وړاندې تر لوستو مې لیک ونه څیري او خفه نه شي، او که خفه شوه نو وړه خبره ده بیرته به یې پخلا کم. خو که لیک مې د ایمرجنسي تر سرلیک لاندې راغی نو ښه به ونه شي بلکې وبه شرمېږم. د ایمرجنسي لیک زمونږ په ټولګي کې ځانګړې معنی لرله او هر څوک پې پوهېدله. دې یارونکو اټکلونو هم له خپله خوده وانه ړولمه. قلم کاغذ مې راواغسته او د خط په لیکلو مې داسې پیل وکړ: زما د وجود د کائناتو په نغمو خورې ورې څانګې د ښایست سور او تال د مات مشه سپین سترګې مې ګڼې او که مطلبي بې وقوف درته ښکارمه او که لیونې
ستا خوښه ده، خو زه مجبور یم، بلکې بیخي مجبور یم. ستا د په خپلو نوراني سترګو قسم وي، ستا د په خپلو سندرو قسم وي، زما الفاظ یو ځل یولوله، ایله یو ځل چې روحونه لکه د وجود سور او تال جوړه پیدا کیږي، یو د بل مینه او تکمیل وي، خو په لک غمازي کوي. یو په یوه زمانه کې دنیا ته راشي او بل په بله کې، لیده کاته یې ونشي، زندگی یې زندان شي، او یوه ورځ یې د جون سکرات د اجل شراب اسکي. بیا نو تر محشره په لحد کې د زړه داغ چراغ وګرځوي. بیا به څه کېږي والله عالم. کله کله په یوه زمانه کې راشي، خو یو د مشرق شي او بل د مغرب. دا ټپه یې من انظور دی چې د دیدن نصیب یې نه وي، په یو کوڅه کې سره وړاندې رستو شي نه. خو کله کله زمانه زرینه پیرزوینه وکړي، دواړه روحونه د یو چم او د یو ګاون وګري کړي. ادم او درخو هم له دې نه وو. ته زما له وجوده جدا شوې څانګه یې، خدای ته وګوره، نیمګړی مې مه پرېږده، تکمیل را وبخه. تر ځوابه مې د انتظار چاړه په زړه خښه وګڼه. ستا غزن په سبا چې ښوونځي ته لاړمه، نو لیک لا زما په جیب کې و، خو پوهېدمه چې صحت په صحت خپل خواست بیلمه. کیدی چې حالت مې د هغه مجرم په شان و چې د پولیسو مرکز ته یې بم وړی وي. په تفریق کې ښه موقع په لاس راغله، اخوا دېخوا مې وکتله، دوه درې کسه په ټولګي کې پاتې وو، خو خپل نوټونه یې رسول. څانګه او نور ملګري یې بهر وتلي وو. لیک خو مې د څانګې د الجبرې په کتابچه کې کېښوده، خو ما ته ځمکې ځای نه راکوه. ایسارېدل راته لویه نفسیاتي ستونزه ښکارېده. په لنډو ټکو مې د رخصتۍ یوه روکه ولیکله، سره د دې چې ټول استادان په اداره کې راغونډ وو، او دا پوښتنه یې ذهن ته راتله چې زه ولې رخصت اخلم، ولې چوټي کومه. خو روکه مې د مدیر صاحب نه را امضا کړه، هیڅ چاته مې ورنه کړه. د حاضرۍ په کتاب کې مې کېښوده او د لیسې دروازې طرف ته مې مخه وکړه. بیا نو هغه د درویش دراني خبره، زه په داسې تلوار ووتم جانانه، لکه خلاص چې څوک بندي شي له زندانه. د اطمینان ساه مې واغسته، د کور په لور روان شوم، خو په کور کې هم مضطرب ومه. ځان ته مې مشغوله کتله، د ځان سره مې فکر وکړ، فلسفه تنستایا محمد کېدی شي چې د یو څو شیبو دپاره مې په خپله دنیا کې ورک کړي. خو خوند یې رانه کړ، تورې ګونګ شوي وو، بې معنې تورې کرښې په سپین کاغذ غوړېدلې وې. هېڅ پیدا یې نه وه. ټلویزیون مې هم روښانه کړ، هغه هم د مبهمو عکسونو او ګډو وډو اوازونو امتزاج و. رانه هېر و چې ټلویزیون مې بند کړ او که روښانه پاتې شو. له کوره ووتم او د زمرک د حجرې ته لاړم. رباب مې له میخه راکوز کړ، خو ګوتې مې رېږدېدې، هېڅ یوې نغمې سور نه نیوه. بېرته کور ته راغلم. د پریشانۍ ډکه شپه را خوره شوه، کله ویښه او کله وده. خو سهار شو، نیمه پیاله چای مې وڅښله او د ځان سره مې کرل اورېبل چې لاړ شم او که نه، څه به راته وایي. لیک خو یې حتما لوستی دی، ځکه چې نن بیا الجبره لرو، او پرون معلم کورنۍ کار هم را کړی و چې لوستی به یې وي او که نه، او که لوستی یې وي هسې نه چې چېرته ته اخره لوستی نه وي، او هسې نه چېرته ټوټه ټوټه یې کړې وي. خدایه ایمرجنسي نه شي چېرته. ټول زړه نازړه وم، خو توکل مې وکړ، ښوونځي ته لاړم. سلام مې واچو، خو د شیندلو خاص له کبله پوه نه شوم چې چا راته وعلیکم سلام ووایه او که نه. څانګه راغلې وه، ورو مې کتله، خو په صحرا کې حیا او ښکلا په نظر راتلله. نوراني سترګې یې ښکته وې، د اوربل ویښتان یې بار بار له تندي راښویېدل، او هغې په آرام سره په خپل لاس پورته کول. پوه شوم چې لیک یې لوستی دی، خو د ځواب اندازه یې راته نه کېده. ما لا په تصور کې د اټکلونو غوټې پرانستې چې پیکې له تختې له خوا چغې کړې، ایمرجنسي ایمرجنسي ایمرجنسي. د دې سره په ټولګي کې داسې خاموشي خوره شوه چې د استاد په ټینګار هم نه خاموشه کېدی. دا لومبۍ ورځ نه وه، د ایمرجنسي غږ به تل له ځانه سره خاموشي راوسته. پیکې وویل حسب معمول بیا نن ایمرجنسي کیس دی،
یو چاته محبت نامه لیکلی شوې ده چې ستاسو پاملرنه ورته راړوم. زړه مې یو درز وکړ او د ځان سره مې وویل هم هغه څه وشو د څه نه چې مې ډار درلوده. تر 12 راورسېدم خو په ایمرجنسي کیس کې نه وم راغلی او نن ګیر شوم او ښه پوره نظر ګوري. د مشرق تقدس هم مونږ جنکو ساتلی دی. ګینې ستاسو زړونه خو به د اروپا په حیاشه هم ساړه نه شي. زمرک په دې جواب پریشان غوندې شو او د زرین نه یې بخښنه وغوښته. بیا ورته وویل چې زما مقصد یوازې ټوکه وه. که زه پوهېدې چې ته پرې خفه کېږې نو یوه کلمه به مې هم نه وویلې. دې خبرو نور هم پریشان کړم ځکه چې زرینه د څانګې ملګرې وه. بله دا چې د هلکانو کردار ته ګوته نیولې شوې وه. په ټولګي کې له اټکلونه روان وو چې پیکې وویل غلی شئ، هوایي ډزې مه کوئ، د بېګناه خلکو په سرونو پریوځي. دا محبت نامه د 11 ټولګي او ماډرن مجنون ماته لیکلې ده، نو ځکه یې لوستل هم مناسب نه ګڼم. دې خبرې سره مې زړه ښه شو، خو بیا هم پوره آرام ورته نه و حاصل شوی. شاګردانو پیکې ته چغې کړې نه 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 منو، بالکل نه منو، اوس به یې خامخا لولي. پیکې هم شرمېده او هم یې خاندل. ویل یې مجنون صاحب په یو پاکټ کې د مادور او شاهرخ خان پوسټکارډ او یو لیک لري. د هلک په نوم به حاضر صحت کاڼې کیدو، خو لیک یې وورئ. مای ډارلینګ، پیکې ته زما ډېره خوښه یې، ځکه چې ستا سترګې د کاجل او شونډې د مادوري دي. که انکار دې وکړه نو د خیبر هسپتال مخې ته چې د اوسپنې کم هوایي پل دی نو هم هغه مهال به د هغې نه سړک ته لاندې راټوپ کړمه. په کم وخت کې چې د ښوونځي د جنکو موټر تېرېږي پرېږده چې د هغې د لاندې راشم او چیت پیت مې کړي. او که د رخصتۍ نه د ښوونځي مخې ته د شیرو کاکا د دکان مخې ته د پینټه بوتل واخلې او ویاس کې نو زه به وګڼم چې ته زما سره محبت لرې. زرینې د شوخیانه په جګ اواز ورغږ کړه د پینټه پیسې را لېږلي دي او که نه؟ پیکې د شوخیانه وخندله او یې ویل که پیسې را لېږلې وي نو ولې به یې کیس ایمرجنسي کېده. خبرې تر هم دې ځایه را رسېدلې وې چې استادان را ننوتل. پیکې ترې بخښنه وغوښته او خپلې چوکۍ ته لاړه. خو استادانو هېڅ څه هم ونه ویل ځکه چې ټول استادان زمونږ د شوخیانه خبر وو. ډېر ځله داسې شوي دي چې استادان به راغلله نو مونږ به چوکۍ یوې ډډې ته غونډې کړې وې او په ټولګي کې به مو اتڼ کوه. ساعت ختم شو، ښوونکي ووتل استادانه او پیکې یو ځل بیا د تختې مخې ته راغله. لیک او پوسټ کارډ یې په لاسو کې و. مونږ هیله لرله چې په لیک کې به څه خبرې پاتې وي او اوس به هغه ولولي. پیکې وویل چې نور څه پکې نشته، خو یو زړه یې په کاغذ جوړ کړی دی او دومره ډېر غشي پکې خښتي لکه پوجیانو چې چارماري کړي وي. پیکې دا خبره وکړه او هم هغه لیک او پوسټ کارډ یې ټوټه ټوټه کړ او هم له هغه خپله پاکټه یې ورته تابوت جوړ کړ. زمونږ د ښوونځي زیاتره جنکو ته به اکثر وخت په وخت محبت نامې راتلې، خو ټولو جبه کړې وه چې د ټول کلاس په مخ کې به یې لولو او بیا د لوستلو نه پس به یې ټوټې ټوټې کوو اشک ته به یې ورلیږو. جنکو په خپل دې کار ویاړ کوه، خو په هلکانو دا خبره ښه نه لګېده. کله کله به یې ویل چې جنکۍ دغه محبت نامې د کورنو غړو نه پټې په تشنابونو کې لولي. که خوند یې ورکړ نو بیا هم هغسې په مینه جواب ورکوي، او که لیک او یا شخصیت یا بې خونده وي نو بیا په ټولګي کې ایمرجنسي کی. او کله کله به یې د جنکو نه د هلکانو انتقام په بل ډول اخسته. په خپله به یې د جنکو لخوا ځانونو ته خطونه لیکله، د ایمرجنسي تر عنوان لاندې به یې لوستله او بیا به یې د جنکو په څېر ټوټه ټوټه کوله. خو ډېرې جنکۍ د دې په دې چل خبرې وې. ساعت پسې ساعت تېرېده خو څانګه خاموشه وه. د رخصتۍ زنګ ووهلی شو. څانګې ته مې کتل چې ماته له ټولګي ووته. زه هم کور ته لاړم سره د دې چې د څانګې په 1-2 خبر نه شوم، خو بیا هم د تېرې ورځې نه مې پریشاني کمه وه ځکه چې د ایمرجنسي له شرمه بچ شوې ومه. بل سهار چې ټولګي ته لاړم نو څانګه راغلې وه. زما د سلام سره یې یو نظر راوکتل، د یو مرموز سرور احساس یې راکړ.
په سپینه منګوله یې خپلې پرېوتې زلفې پورته واړولې او ځان یې د کتاب په لوستلو کې مشغول کړ. د ورځې په تقسیم اوقات کې جغرافیه هم لیکلې وه، خو څانګې په غلطۍ کې هم نه راکتل. لومړي ساعتونه پایې ته ورسېدله او دغه شان د تفریح وخت راغی. څانګه وروستي کتار ته لاړه او د زرینې سره یو ځای کېناسته. نورې جینکۍ او هلکان بهر ووتله، خو ما په ځان کې د بهر وتلو تاب نه لره او ناست پاتې شوم او خپل ځان مې د فزیکس د سوالونو په حل کولو کې بوخت کړ. قلم مې په سپین کاغذ ګرځېده، خو غوږ مې وروستي کتار ته و. زرینې څانګې ته وویل چې نن سبا مړاوې ښکاري، داسې کوم نوی باد خو به نه وي رالوتې. څانګې ورته په غلې او سنجیده لهجه وویل، په اسانه ژبه راته ووایه څه ویل غواړې. زرینه ورته په خندا شوه او په اوږه یې ورته لاس واچوه او په نرمه او خوږه ژبه یې ورته وویل، ښکلې څانګې، بلکې زما خپلې څانګې، کم بد خبر دې اورېدلی دی، ناروغه یې او که نه څه بله مسله ده. څانګه یوه شېبه ډېره زیاته خاموشه وغلې وه. داسې ښکارېده چې د هغې دا خاموشي به زما زړه هم خاموشه کوي. خو رښتیا ده چې تر ګل نازک انسان کله کله د کاڼي نه هم زیات کلک شي. خبرې بندې شوې، ځان مې لږ څه په ډډه کړ او د سترګو په کنجونو کې مې وکته. څانګې د زرینو سترګو ته وکتل، پین یې راواغست او سر یې ترې لرې کړ. په سپین چونه شوي دیوال یې ولیکل ایمرجنسي. څه ایمرجنسي؟ د دنیا سترګو ته هم ولیدې؟ د دې په ځای چې ځان مې ستا په زلکو کې پوکې پټوه، په کار دی چې ته مې چېرته پټه کړې وې، خو تر کومې به مې پټولې؟ نور خو په ګوته نه پټېږي. خیر دې خاپیرک سره خو به وروسته ګورو، اوس په تخته یوازې خبرتیا لیکم ایمرجنسي. زرینه ودرېده او زما زړه هم ولوېده، خو بس قسمت مې مل و. څانګې د لمنې نه کلکه ونیوله او ورته یې وویل، د خدای ومنه مه کوه. ولې مې داسې شرمې؟ ما خو په تا اعتبار وکړه. زرینه بېرته کېناسته او په شوخۍ سره یې څانګې ته وویل، ښه صاحبې چې راز په راز ساتې، نو بیا ځان ولې خفه کوې؟ چا درته دومره پوخ دام کېښوده چې له دواړو خپو نه پکې ونښتې؟ دا ماهر ښکاري څوک دی چې په هوا یې درته ایمرجنسي دام کېښوده او ته یې ونیولې؟ د زرینې پوښتنې داسې وې لکه چې زه ملزم یم او د دعوې وکیلان زما د جرم ثابتولو دپاره قاضي ته دلیلونه وړاندې کوي. څانګه چپ وه، خو چې څو ځله زرینې ورته اوږه وسکونډله او په خوږه لهجه یې ترې پوښتنه وکړه. ما ورته د سترګو په کنجونو کې کتله چې څانګې ما ته ګوته ونیوله. په زرینې مې هم یو سرسري نظر تېر کړ. د غم او خوښۍ ګډوډ احساس یې په څېره کې وځلېده. دواړه څو شېبې غلې پاتې شوې، خو زرینې سکوت مات کړ. دې صاحب خو کله د ښایست وجود نه منه او کله به یې په مینه شک کوه. واه شیخیزه شوه او هغه فلسفې پکې مې لاړې. بیا د څانګې لاس په خپلو لاسونو کې ونیو او پوښتنه یې ترې وکړه، آیا تا ته د هغه مینه منظوره ده؟ څانګه خاموشه وه او زما په ژبه د دعا الفاظ خورېدل. بس حالت مې داسې وو لکه مجرم چې قاضي ته مخامخ ولاړ وي. یو خوا خوږه ازادي وي او بل خوا زندان، خو بس خبره تر بلې نیټې وزندېده. د استادانو سلام هغه خاموشي ماته کړه چې د څانګې جواب ته منتقل وه. څانګه هم را پاڅېده او په ماتو قدمونو خپل ځای ته راغله، په خاموشو قدمونو. د زنګ په پرله پسې ټنګار ورځ پای ته ورسېده. د څانګې ځواب ګیلمن کړی وم، د رخصتۍ زنګ نه و، د حمزه بابا خبره د اسرافیل شپېلې وه، روغ قیامت یې راوسته. له څانګې بیل کړم او کور ته لاړم. خو په سبا چې د ښوونځي په دروازه ورننوتم نو زرینه راته مخکې ولاړه وه. ځان یې سنجیده کړ، په مخ شونډو یې دومره مسکا خوره کړه چې له احساس یې کېده. ویل یې ښه، پرون راته د رخصتۍ نه وروستو څانګې ستا لیک راوښوده. دا د خبرو کوډ یې هم دې دپاره زده کړې وې چې په څانګه یې وکړې. که د الفاظو زور د محبت اسباب شي نو د بې زبانه مخلوق په مینه به څوک باور وکړي. زرینې دا د څو کتابونو ګرځول زما په د پوزې پیزوان شو، اور ولګوه په ادب او فلسفه.
زه خو یې په خوند مړوم، د کوډو په نظر مې په ژوند کې هم نه ورکتلې. زرینه مسکی شوه خو دا ځل لږه ډېره، ویل یې غل مه نیسه چې غل به تا ونیسي. کار دې هم کړی و، په الفاظو کې سپرغی هم شیندې. رښتیا یې ویل، زه هم لږ جذباتي شوی وم، خو صرف په دې غرضه چې زما مینه یې د خبرو استازي ګڼله. بیا مې ورته وویل ګوره زرینې، خیر دې هغه لیک به په ځای پرېږدو. ته زما د سترګو خاموش موسیقیت وګوره، آیا د څانګې تصور پکې نه نڅېږي؟ تورې غریبان به زما د زړه خبره څه وکړي؟ زما مینه سمندر او تورې د کولال پیالې دي. زرینې په کړس کړس وخندله، ویې ویل زه مرم له غوچې او ته بیا وې چې غوچې. نوره نه پوهېږم، خو څانګه دې د ځان په لوري در کږه کړې ده. پخوا را باندې ښه لګېدې او اوس را باندې ښه نه لګي، بد را باندې لګي. خو څومره چې را باندې بد لګي نو دومره را باندې ښه هم لګي. ورته مې وویل د لپازۍ تور په ما لګوي او معمې ته وایي، هم در باندې ښه لګم هم در باندې اوس بد لګم. ویل یې راته ګوره استاده ماشوم مه جوړېږه، ښه هم را باندې د څانګې له مخه لګي او بد هم. ما ویله ما غوښتل چې خبره پې بیخي سپینه کمه، خو شوخ یې را وکتل او پتلو تلو کې یې وویل عاقلان پې نکته نه گردن. زه هم ورپسې د ټولګي په لور غلی غلی ور روان شوم. چې ورننوتم نو سترګې مې د څانګې چوکۍ ته وې، لکه د برېښنا د پړک یې په ځغلن ځلېدونکي نظر را وکتل او سترګې یې دوه مستې توتکۍ وبرېښېدې. هغه توتکۍ چې د سرور په وزرونو له شنې څانګې والوزي، خو د خوږې سندرې په څېر یو مرموز سور د فضا په رګونو کې پرېږدي. زه هم لاړم او په خپله چوکۍ کېناستم. د ټولګي نګران ښودونکي یعنې استاد را ننوته. قدرمنو بالکل دغه د ناول دویمه برخه وه چې ما تاسو سره شریکه کړله. یقینا تاسو ته به معلومه وي او تاسو ته به دغه اندازه لګي چې کم ناول تاسو سره شریکېږي نو د لیکوال هنر د هغه کمال وخت په وخت مخ ته راځي. کم چې د هغه د قلم زور دی، کم چې د هغه د ذهن زور دی، کم چې د هغه د خبرو لپازی ده، کم چې د هغه علم دی، دا ټول هر څه په دغه یوه پنپاره کې مخې ته وخت په وخت راځي او ښکاره کېږي. باور لرم دغه ناول به راسره اورئ انشاءالله، چې دغه ناول ډېر اوږد نه دی، مختصر ناول دی. د ناول دوه برخې شریکې شوې او انشاءالله چې 3 برخې د ناول دا پاتې دي او په دغه را روانو وختونو کې به انشاءالله چې دغه ناول چې کله انجام ته رسي دا به د ځان سره ډېرې ښکلاګانې راوړي، ډېر ښایستونه به دغه ناول د ځان سره راوړي. قدرمنو بالکل زه به اوس هغه ملګرو طرف ته ځم کوم چې به زموږ سره د ټلیفون په لیکه راځي 09154 دغه زمونږ د ټلیفون شمیره ده او انشاءالله چې زه ملګری ته ځان سره علم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. قربان محترم په خیر علي. سلیم استاد په پروګرام کې په خیر علي درته یم. الله دې قدردانه خفندای وشي. سلیم استاد څنګه دي تاسو خیر جی؟ خیر ان شاء الله تعالی پروګرام بند وکړو. خجی. او تاسو وی چې مزید خو کلاګانې وکړي پیدا شي. نو امید ده چې موږ په تمه یو کار. ان شاء الله چې پیدا بشي پکې بالکل. تاسو درنو اوریدونکو ټول ته احترامات پېښ کوم. ډیر مننه. عرض دی قربان. جی. د امید را ژوند را خورا شو. د امید رڼا په ژوند را خورا شو. چې روانه مې سلسله. ډیر ښه. مننه. د وختونو په گردش کې سرګردان شوم. د وختونو په گردش کې سرګردان شوم. د همت هره چپه مې حوصله شوه. ډېر ښه دی. مننه. د تیرا وږمې په هر لوري خورې شوې. جی. د تیرا وږمې په هر لوري خورې شوې. مستانه پرې د خیبر ټوله درا شوه. ډېر ښه دی. مننه. او په اوربل کې چا د امن ګل ټومبلی. په اوربل کې
تا د امن ګل ټومبله پر یو چاته زلمیانو وصله ډېر ښه دی. مننه. او عرض دی چې د وفا فن خو هر وخت ګرځوم، د وفا فن خو هر وخت ګرځوم، د سلیم زړګی هر چا لرو. ډېر ښه دی سلیم استاد. سلیم استاد مننه. کور دی ودان، کور دی ودان. قدرمن بالکل سلیم استاد زموږ سره راځي، اکثر خپل شعرونه را سره شریک کی. نن هم راغلی مننه ورته وایم. بل ملګری ګورم. السلام علیکم جی. جی تاسو بل غږ صفا کوي، لږ صفا زیاته بځه، تاسو आवाज لږ کټ کیږي. هلو لږ ونته کې ځای بدل کې، تاسو आवाज ماته نه راځي، بخښنه غواړم. تاسو چې کوم کله موږ ته ټلیفون کوئ نو په داسې ځای ودرېږئ چې سګنل در سره برابر وي. السلام علیکم. جی आवाज لږ راوچت کې. څوک خبر کوي جی؟ څوک؟ عزت الله. ښه جی आवाज مو ډېر په مزه دی. وایي جی ستاسو کال میلاو شوی دی. زه نه پوهېږم جی ستاسو आवाज زه نه اورم. بخښنه غواړم. تاسو په کلم چې کال میلاو شي نو تاسو لږ اوچت आवाज باندې خبرې کوئ چې کم از کم خلکو ته ورسي. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. مازلی د بډبیر نه په خیر علي درته وایم. ډیره زیاته مننه شاهد علي شاهد صاحب، تاسو په خیر علي ستړي مو شو د نظر هم مو. مننه. الله دې کولا، الله دې خوشاله ساته، قدرمن شي، ډیر خوشاله شي. پروګرام بالکل ته زموږ د پروګرام مستقل اوریدونکو او ستا غږ مونږ سره ضرور شاملېږي. ډیر خوشاله شم چې ستا غږ ملا شي. نو کله لفظونو کې عکسونه وی کنه او بیا ناول چې کومي فاتح شباران دی او بیا مصطفی صالح کې چې کوم دی لیکلې وی کنه. جی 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 په دې خبرونه کې مازلی او بډویر به شامل حال وي. بالکل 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 موږ ورته خوشاله یو. ناول واخیستو کنه. جی جی شاید لاله بس ناول دې کې با داسې کردارونه چې زموږ په ذهن باندې به هم لګي او داسې برکه به باندې بدم ته دې دم تر نه ګوري. او ټیک خبره ده، صحیح خبره ده. بالکل بالکل ضرور نه چې یو کردار باندې ټول ناول ولیکل شي کنه. بالکل بالکل. لکه شاید لاله زه په دې ریډیو کې چې کوم دی هر یو چینل او هر یو پروګرام زه اورم کنه. بالکل خبر زه یقیني کوم دا ستاسو تعریف زه بالکل نه کوم. ما څومره ادبي پروګرامونه اوریدلي دي کنه. چېرته د ناول پروګرام باندې دی اوریدلی. منم ناول باندې چا شروع کړی یا ناول هغه ویلې وي یا ناول باندې هغه کار کوي کنه. د ریډیو په دنیا ما اوس به بغیر د تاسو نه. جی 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 باید چې دا ډېر لوی حوصله غواړي. او تاسو خبره لږ ملګرتیا کوم، تاسو وایئ چې یاره ځینې کردارونه زمونږ خاطر به پرې لږ درنېږي که نه. نو که تاسو وګورئ که نه زمونږ په معاشره کې مونږ ځینې خلک ځینې کردارونه داسې وینو چې په هغې زمونږ خاطر درنېږي چې دا ولې داسې کوي دا خلک که نه. په هغې مونږ په ریل لیجن کې مونږ که ګورو نو هم په هغې باندې خفه کېږو. نو دا ناول یا افسانه یا ډرامه دا هم د دې معاشرې نه راغستلی کېږي که نه، د دې عکاسي کېږي. نو څنګه چې د معاشرې ځینې څیزونه مونږ خوشحالوي او ځینې څیزونه مو خفه کوي او د ځینې څیزونو سره زموږ خاطر درنېږي، نو دغه شان لیکوال هم د دې معاشرې عکاسي کوي. نو دا به خامخا کېږي چې په ځینې څیزونو به خوشحالېږو، په ځینو به خفه کېږو. بالکل لیکوال معاشرې دغه کور دغه ماحول ته کتلی او هغه چې کوم قلم په ځر لیکلي پکړی وي کنه. بالکل خانو مرزه وی لند بهر کلام دې سو شعر دي. جی جی او کنه حقیقم نه شکر دې سکیګم نه. سوچ کو او آیا ځان ته دې لکېګم نه. او زه خو پسوره کې زم زه خو واده کېږم نه. بالکل. او دا خو دې هر څه کېږم دا چې دې څه کېږم نه. او خیر ته مې خو وکړه ګل خو یم خو کېږم نه. خیر دې ته مې وکړه ګل خو یم کېږم نه. او خان هسې شرطونه ږدي زه خو دده کېږم نه. شاهد لالا تاسو تم سلام کوم تاسو ټیم ته او مازلی او بڑا ډیر ساتي. السلام. مننه مهرباني. کور دی ودان قدرمن بالکل مازلی او بڑا بیره دا زمونږ ملګری دی، مونږ سره راځي. بیا مرته مننه وایو. بل ملګری ګورم. السلام علیکم جی. جی څوک خبر کوي؟ ستاسو आवाज کټ کیږي جی. تاسو وختیم کال ملاو شو، تاسو لږ ځای بدل کړئ.
هلو دا تاسو سره مسله ده مونږ سره زمونږ ټلیفون دی زمونږ سره مسله نشته بل ملګری ګورم السلام علیکم وعلیکم السلام شاید صاحب اوس راغلم بیا صحیح څو خبر کوي جی اوس ما خبرې کوم شپه ده جی اوس ما خورجان په خیر علي مې مدرته ډیره مننه ډیره مهرباني او ناول دویمه برخه مې واورېده او ان شاء الله دا به د دې نه نورم خوند پیدا کوي بالکل ان شاء الله ان شاء الله څنګه د څانګې او د زرینې دوستي ده خو د دې په شان د غزن او د زمرک داسې دوستي ده شاید لالا چې دا به د معاشرې له یو ډېر لوی مثال وي او د دې دوستي هم ډېره ښکلې ده ډېره خوږه ده ډېره زبردست په دې ناول کې ټول خوند هم د دې دوستۍ دی دا ټیک خبره بل په دې کې یو ډېر لوی پیغام زموږ د کو ایجوکیشن لپاره په دې دی چې لکه څنګه دې لیکوال لیکل کړي دي چې لکه په یو ځای کې جنکۍ او لکان وخت تېروي نو به څنګه تېروي او څنګه په پاک دامنۍ به تېروي په پاک دامنۍ به تېروي بالکل نو دغه هم پکې یو ډېر لوی پیغام دی دا پکې پیغام دی که نه چې بالکل که چېرته چاته به د هلکانو د طرف نه کومې جنۍ ته سخت نو هغه به هغې ایمرجنسي که نه هغه بیا په هغې کچک او دومره بیا پې کچکه چې آینده دپاره بیا داسې کار بیا نه کوو که نه یا بل کس بیا سوچ نه شو کولی چې لکه زه داسې وکړم نو دا د اوسنو چې زمونږ کوم ینګ جنریشن دی دوی له دا پیغام دی چې تاسو دا ته ورکوي پیغام ورکوي که نه بالکل چې تاسو یریږئ مو تاسو خاموشه کېږئ مو هېڅ هم تاسو څوک نه شي کولی بیا بالکل نو ناول چې لیکل کېږي یا افسانه چې لیکل کېږي دا د یو پیغام نه وي چې زمونږ د معاشرې یو اړخ یې پکې راغوښتي بالکل جی بالکل نو بس الله دې راته دغسې لیکوالان لري امین او چې دغسې بیا راوړونکي وي الله دې وکړي چې مونږ په ویلو کې مو سره انصاف وکړو کله کله زمونږ نه پکې لفظ ګډ وډ شي خو بیا هم کوشش کوو چې ټکي ووایو که نه انسان دی او د انسان نه خطا کېږي نو که یو نیم ځای کې چېرته یو ټکې پاتې شي یا هغه نو دا د خیر د څوک ماین کوي نه ځکه چې دا ریډیو چې دی نو دا په لکو خلک اوري بالکل دا کوم خلک چې کال کوي دا د مالګې برابر هم وي بالکل نور ډېر اورېدونکي دا صحیح خبره ده ټیک خبره ده بالکل ډېره مننه شاید ډېره مننه عظما ډېره مهرباني کور دې ودان خورجانې دغه زمونږ سره عظما وه او ګورو چې بل ملګری السلام دا عظما د لاین نه پس بل ملګری مې دغه خو د هغې لاین هم ډراپ شو 5254 السلام علیکم السلام علیکم خدای ملګری ته زما په خیال چې زمونږ غږ نه ورځي کله کله داسې مو شي چې چا ریډیو ته غوږ ایښي د هغې د وجې زمونږ غوږ نه ورځي بل ملګري ګورو او د چا لاین ملاو شي بیا ډراپ شي کله کله د ټلیفون په لیکه کوم څه مسله راځي ګورو السلام علیکم السلام علیکم هلو بس پته نه لګي دا کله کله زموږ د ټلیفون په لیکه کې څه ناسم مسله راځي ګورم چې یو کوشش کوم چې ځان سره یو دوه ملګري واخلم مختصرا زمونږ ټلیفون شمیره ده 091 52 54 143 پته نه لګي څه مسله ده ټلیفون په دې لیکه کې رنګ راځي او ډراپ کېږي د ځینې ملګرو آواز نه ورسي کله کله څه تکنیکي فالټ هم راځي خو به هر حال د ځینې ملګرو نمبر خو ملاو شوی السلام علیکم خیر دی شکر دی ستاسو آواز جی په مزه دی تاسو وختي رنګ کړو تاسو خبرې په مزه کوي ما ته پته ولګېده او نو زه نه اورم ستاسو آواز چې زه نه اورم بیا بل ملګري ته هم نه وررسي جی تاسو ته زما آواز هم سم نه راځي او ما ته هم نه راځي ستاسو آواز خو به هر حال د دې ملګري آواز داسې دی چې مونږ پې نه پوهېږو دا دویم ځل دی چې ملاو شي کېدی شي د ده د موبایل مسلې السلام علیکم بهر حال ډېره زیاته مننه وایم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ الله وبرکاتہ جی څو خبرې کوي پوه نه شوم په خبره دی څوک کوم څوک منصور
په دار وخت دا څوک خجی او دغه دا د کوم قبیلې نه و خجی دغه واقعیا باندې د کوی پر دویمه خبره دا کومه ریډیو سټیشن باندې د نوري دنیا خبرونه نه اورېدل دا وجه سره د ریډیو سټیشن تاسو اوس په مزه د ریډیو سټیشن څه شي دا صرف ایتن باندې خبرونه کوي ما سره دولت باندې ریډیو د دنیا سټیشن نه پراتی خپه اپم باندې چینل نه راځي نوري د بهر دنیا دا وجه سره دا وجه راته بیان کړه او د منصور د دار خبرم راته او دا منصور وته او کوم کامو او کوم کې دی نو دا ولې په کار صحیح ده صحیح شو مننه مهرباني قدرمنو بالکل دغه ملګری چې کم سوالونه وکړل 2 سوالونه دا وکړل نو دا ډیر زیات بحث غواړي طویل بحث غواړي خو مختصرا به ورته وایم چې د خپل نوم چې د منصور نوم د خپل نوم حلاج او دا چې دی د سعودي عرب سره د تعلق ساته د عربو د خارو او د چې دی د صوفیانو د غاړي دي چې د په وحدت الوجود کې د داسې مقام ته رسیدلی او چې د وویل چې یاره زه حق یم ان الحق وازده کو دوی چیرې دا صوفیان وی چې په دې تصوف کې داسې یو مقام راځي چې پاغه کې بیا سړی نه پويږي چې پاغه کې الله تعالی په انسان کې حلول کوي دا خبره د صوفیانو د غاړي خو زه سره ډېر اتفاق نه لرم د دې خبره سره بهرحال دا ډېر وګړه خبره ده نو دی وای چې په هغه وخت کې چې کم د عام خلکو نه دی پدار کړي دا هغه وخت چې کم علماو نو هغه علماء چې دینو چرته د توحید علماو هغه خلکو چې دینو داسې کار شوی دي بهرحال د علماء د عام خلکو د لاس نه دی پدار شوی د علماء د لاس پدار شوی خود د نوم حلاج او د په دې خبره پدار شوی چې دوی چې ان الحق زه حق یم نو زه په دې خبره باندې کې بیا مونږه بحث کوو په دې باندې ډیر بحث کیږي خو وخت ډیر زیات کم کوته دی وخت ډیر مختصر دی هغه شان بحث په نشي کېدی ځکه چې ما سره وخت نشته دی او زما د تلو ټیم را نږدې شوی دی بل سوال چې د کوم کو داغه جواب زه باغې باندې پوره پوه نه شوم زه داغه جواب تل نه شم درکولی ځکه چې ستا هغه سوال ما پوره ونه لري زه په مطمئن نشم او د دې سوال جواب دیوم نیمګړی دی پوره مې درنه کو خو زه به زما څومره ملګرو چې مونږ وریدو د ټولو ملګرو ډیره زیات مننه کوم خو پتلو کې به زه دا خبره وکم چې کم زمونږ ملګرو ترایو کړه هغه زمونږ سره ملاو نشو داغي आवाज نه را رسید یا ډراپ شو داغي نه ډیره زیاته بخنه غواړم دا ورته وایم چې ان شاء الله راتلونکي کې بخامه خامل شي د فیسبوک د لارې چې مونږ څومره ملګرو وریدو هغه ټولو ملګرو ته ډیره زیاته مننه وایو او کوم ملګرو چې په خاموشۍ سره وریدو داغي د ټولو نه زیاته مننه کوم خو د ظفر علي اسمار سو شیرونه وایم او داغي نه پس اجازه تخلم ظفر علي اسمار دی وای چې ساده سړی دی دیدن غواړي ملاقات غواړي ساده سړی دی دیدن غواړي ملاقات غواړي زما په زهر پرزو نشي او دې شات غواړي زه ستا د حسن سم مثال ورکړم نه پوهیږم زمانه خلق ستا د حسن تشبیهات غواړي هغه چې مور یې په تیر عمر بیا سره پرېخي وا هغه سړی اوس په دې کلی کې خیرات غواړي مونږه د هغه بلاګانو خلک لاس ورکو هغه چې خلک یې د زهر نه نجات غواړي په مړو نه جاړي خو ستا په جدای سترګې مې تا ته قتل غواړي تا میرات غواړي په مړو نه جاړي خو ستا په جدای جاړي سترګې مې تا ته قتل غواړي تا میرات غواړي چا چې زمونږ په زړونو لوبې وکړې پاک ربا اسمار د هغو خلکو زړونه درنه مات غواړي قدرمنو بالکل هر چرته چې تر بل پروګرام پورې بس تاسو نه اجازه ته غواړم د خپل ځان ډیر زیات خیال وساتئ ځکه چې تاسو په سوري ډیر خلک ژوند کوي او د خپل ځان نه زیات د هغه خلکو خیال وساتئ کم خلک چې خپل خیال په خپل نشي ساتلی او تاسو ته منتظر دي هر چرته چې شپه مو په خیر خواږه خوبونه مو په برخه سباون مو روخانه
خاد آباد او بریالي اوسئ د لوی الله په امان.